تسبیح به د خپل کور نه ترجمات پورې کوي. تسبیح به د خپل کور نه ترجمات پورې کوي. خندا به ورورولۍ په مساوات پورې کوي. تسبیح به د خپل کور نه ترجمات پورې کوي. خندا به ورورولۍ په مساوات پورې کوي. پیشو وي دومره شیخه چې په پیو نه وي پیښه، لا پیو پرهیزونه خپل اوقات پورې کوي. پیشو وي دومره شیخه چې په پیو نه وي پیښه، لا پیو پرهیزونه خپل اوقات پورې کوي. د لوږې که مري څوک چمګون کې پروا نشته، د رسم نمایش په خپل زکات پورې کوي. او نظم دا چې بیګا ملان مې ډېر ګران تپوسونه کول، ملا د هر یو سوال خپل جوابونه کول. بیګا ملان مې ډېر ګران تپوسونه کول، ملا د هر یو سوال خپل جوابونه کول. اول تپوس مې ورنه وکړلو د عشق باره کې، ملا مسکای شوله ویې ویل صدا سړیه که عشق ګناه ولې ما به منتونه کول. زه یې حیران کړل، ما ویل زه اوس ورنه بل تپوس کړم چې اچانک راته ملا د عشق دستان شروع کو. په دې دستان کې صفت خپل جنان شروع کو. اول مړې سترګې او بیرته سره لوبان یاد کړو، مالای هم د مینې تیر هغه دوران یاد کړو. زه یې حیران کړم، ما ویل زه اوس ورنه بل تپوس کړم چې اچانک راته ملا د عشق دستان شروع کو. په دې دستان کې صفت خپل جنان شروع کو. اول مړې سترګې او بیرته سره لوبان یاد کړو، مالای هم د مینې تیر هغه دوران یاد کړو. او رنګه مې زیړه شوه، لاسونو نه مې دم وخته، بس اچانک مې اسویلی خولې نه یکدم وخته. دې اسویلي سره مې اوښکې له چشمانه لاړې، په مخ مې مړې بهېدلې تر ګریوانه لاړې. ما ورته ویل چې ملا تا چېرته عشقونه کړي، بل دې زما په شانې سوي فریادونه کړي. ملا ویل چې زه خو مینه مجازي نه کوم، زه د الله نه بغیر چاته سوال زاري نه کوم. ما ورته ویل چې ملا ته هیر په چا مین یې، دومره مې پوه کړه په بنده که په الله مین یې. ملا ویل چې زه په نوم د محمد مین یم، تسبیح په لاس کې ګرځوم په صمد مین یم. او په هغې وخت مې د خپل زړه سره وعده وکړله، نوره د ښکلو د یارۍ نه مې توبه وکړله. عدنان صدیق به چېرته بیا چاته اظهار نه کوم، په خپل ژمدون به بیا د ښکلو سره پیار نه کوم.